ناستې منظور علي طالب صاحب د هغه نه درته شعرونه ډالۍ کوم. وایي لکه ګل تیرو ازغو سره مې ژوند دی، لکه ګل تیرو ازغو سره مې ژوند دی، ما چې نه غواړي هغو سره مې ژوند دی. او په خاطر د خپلې مینې خوږه یاره، په خاطر د خپلې مینې خوږه یاره، د پتنګ غوندې سپرغو سره مې ژوند دی. او په لالچ د حقیقت تیر په مجاز خورم، په لالچ د حقیقت تیر په مجاز خورم، تندکونه لکړون په هر مخاص خورم. او په فریاد مې د سرور رنګ غلبه شي، لکه تمبل ټپول په مخ ته ناس خورم. او خبر نه یم لا تر اوسه نه پوهېږم، خبر نه یم لا تر اوسه نه پوهېږم، د مودو راسې وخل په کم جواز خورم. او خوندي کړی به د ګور په لوري یوسم، خوندي کړی به د ګور په لوري یوسم، وچ لرګی لکه وینو زړه په دې راز خورم. خوندي کړی به د ګور په لوري یوسم، وچ لرګی لکه وینو زړه په دې راز خورم. او کارغه نه یم چې مردارو پسې ګرځم، کارغه نه یم چې مردارو پسې ګرځم، د خپل ښکار غوښه مدام لکه د پاس خورم. او چې مې پورته کو خپل حق لره منظوره، ګزارونه د تیارې په دې اواز خورم. ډېر یو بل برته ووایم، بل ووایه. وایي د غمجن نظر مسکا بخم جنون ته، د غمجن نظر مسکا بخم جنون ته، سنویات ستونزې پیښې دي ژوندون ته. او که لحظت څه قدرې وسخم تا تا کړې، تصور به دې ونه کړمه پرون ته. او افضل صاحب وایي بګڼو ورته نیولی یم لیوال یم، بګڼو ورته نیولی یم لیوال یم، د مودو راسې روښانه سباون ته. ډېر ښه، دا شعر بیا ووایه. بګڼو ورته نیولی یم لیوال یم، د مودو راسې روښانه سباون ته. او چې مې فکر یوسي عقل ټکڼې شي، د غمونو د تقدیر سره تړون ته. او صاحب صاحب وایي لوپټه چې د اجرې په درشل لګي، د شملې سربخوت ښکته شي زنګون ته. ډېر ښه. او په سبب د غدارانو رهبرانو هره ستونزه د ژوند پیښه ده پښتون ته. او د منظور د ستړي ژوند ساړه خونه د امید په ډګر اخلي سا بدلون ته. ډېر ښه، ډېره مننه.